السلام علیکم عزیزانو، زیاتره ملګری په دې فکر کې دي چې ولې اولاد د ټیک ټاک څخه 100 روپۍ ګټي. راځي ملګرو چې نن زه د خپل معلومات نه وایم چې ولې اولاد د ټیک ټاک څخه د یو ګیم څخه او د میاشتې 100 روپۍ ګټي. نو راځي دوستانو ویډیو طرف ته. نو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو معلومات دی چې ټیک ټاک یو ګیم 10 منټه دی، که چېرته ولې اولا په 10 ګنټې هم د ورځې لیپ راشي نو په یو ګنټه کې 60 منټه دي. 60 زر بې 10 داسې 240 بېرته دا 240 راواخله، په 10 تقسیم کو نو دا شو 60. نو که چېرې د ورځې ولي ولا 60 ګیم هم وکړي، نو ګران دوستانو، که چېرته ولي ولا ته په یو ګیم کې 1500 ګفټ هم وشي نو 1500 بې 60 داسې 900، یعنی 900 تقریبا 1 میلیون، 1 میلیون ګفټ چې ورته وشي تقریبا، نو تا له ټیک ټاک چې دی په 1 میلیون ګفټ باندې 1000 ډالر درکوي. نو په 1000 ډالر کې مکمل پیسې ولي ولا ته نه ځي، هغې 50% ټیک ټاک ته ځي او 50% ولي ولا ته ځي. لکه څنګه مې چې ویلي، که چېرته ولي ولا 10 ګنټې هم لیف د ورځې راشي نو کم از کم 15000 ډالر دا د ورځې آمدن کولی شي. نو که دا چې ته د میاشته واړې نو 15000 بې 1.5 تقریبا د 1.5 لک ډالر شو. نو کم از کم 1.5 لک ډالر، یعنې دې د پاس همدا خو لکه ما لږې ته ویادي کې ولي ولا ته ډېر ګفټ کېږي که نه، نو دا کم از کم 1.5 لک ډالر دا د میاشتې ګټې شي. نو 1.5 لک ډالر ډېر شی دی، د کال ته واړو نو تقریبا 1 میلیون ډالر نه 2 میلیون ډالر نه پیسې وړي. نو الله پاک دې ولي ولا ته نورې هم ډېرې ورکړي. نو خوشحاله شي دوستانو، دا وړې وړې وړه ویډیو اساس د سوال لپاره. نو ان شاء الله تعالی بیا به خیر سره راځو، خیر خیر ویډیوګان به جوړو، دینه بلګي غټي ویډیوګان جوړو، هر شي په معلومات کې ورته تاسو درکومه او کوشش وکومه چې موږ نه سزده کوي چې ما سزده ای اوز تاسو ته وخیمه. نو خوشحاله اوسئ دوستانو، په الله مو سپارمه. ویډیو سره شیر لایک کوي، مننه. السلام علیکم.